أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبذارا أن يكبروا ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا صدق الله العظيم فدي مخي آياتنا مباركة وكي دي تيمانان الله رب يزد حكم ذكر شو وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب یتیمانانو ته خپل معلومات ور حوالے کوي صحیح ور کوي او, او دا غي معلومات خامال د بد سره مب بدلوي او هم دا رنګه د دغه یتیمانانو باندې مخری د خپل معلومات سره ګړ زکه چې دا ډیرلو یو غنا ده هم دا رنګه په دې آیتونو مبارکو کې هم د دغه یتیمانانو د پرورش او امندګرنګ دي د مال د حفاظت حکم ذکر کی الله پاک فرمای چې تاسو د یتیمانو کفالت کوئ دای پرورش کوئ دای د دا مال حفاظت کوئ وکلک د یتیم راشی او ما تا ته او وی چې زماتول مال ماته حواله کا او ماته ارا کا موشم دي نا پوي دي لا پوي نه نل اپا فرماي غوري ولاتو توت صفه عام والکو دا سه بيوقفو قمقلو ناپويا يتيمانانو ته دې مال مور کوي کله کله به د یتیم ته څوک شرارتو کوي چې ستامل د ټولو خو له والدته د خپل مال ته را واپس ک یتیم برازي پتا باندې با زور کوي درته زم ما معلوماته راک زه نور تا ته نه پرېدم خو الله پاک فرمایي چې نا د دې پدیه نه باندې خیر ده تاسو هوکېږي ما جذباتي کېږي ما چې تورته واره تپې خپل مال له پويګا زګه کده مال ته د تور حواله کې د خنا پويې نه پويږي هه لګ دې ماشوم دي د مال بدندن چې کملینو به ځای هلاک شي خراب بشي ته نه ځای بشي ته نه نو الله پاک فرمایي خير دي تاسو د دې ماشومان سره د دغه یتیمانانو سره گزاره کوي او د دې د مال حفاظت کوي په اره طریقه چي فرمایي ولا توت سفها اموالكم او مور کوي تاسو د بیوقفانو تاسو د کمکلانو تاسو اموالهم مالند دي ولا تؤتوا السفهاء أموالكم مور كوي تاسو دا بي وقفو تا دا قمقلان أموالكم مالون استاسو التي جعل الله لكم شجر زوالي لله الله پاك لكم استاسو دا قياما سبب دا قيام قيام زمت لب پا مال سرا استاسو طول كار رواندي دامن د زریده دی دی چمالوی خوراس کاک بکي چمالوی جوړه جامه با وندي چمالوی ځانبه مکان پیدا کي ځانبه سولې پیدا کي دا ټول ضرورتونه به ته پوره کي پس سره په مال ساده د الله ربو دې سبب ګرځولې دي نده دی و جنا الله پاک فرمایي جتاس دی ایتیمانا نتا د غمال مور حواله کوي چاغد د دې د گزاران سبب دی پدې ما شموال کې دین اپوې دي مال ورته ور حواله ټول بالا شي ختم شي چیلک وخت دیږي چې باب خلکو تلاشنی ولي وي د سپور سره نه فرمایتا سمور کوي دې بي وقفانه تا مال خپل التی ها مال جعل الله لكم چې ګرځوري دی الله پاکستان او د پارت یا من سبب د قیام سبب د گزاران ورزقوہم فیھا او روزی ورکویتا سودا یتیمان انو تفیھا پدغم مال کی خراس کا اکبر ور تور ورکوی وک سوہم او جوړ جام ورکوی دی تا لباس ورکوی تدی د خراس کا کو د لباس خیال په کی ساتي اغا ورته په کی برابر هوی نور زیاتی مال مجیتم تب پلاس کې نیک دی وقول لهم قولا معروفا او انا کوي د غيتیمانو ته قولم معروفا او, أو انا نرم خو انا ورته کوي بدو انا ورته م کوي داسنه چې دا یتیم دتا نا مایوسم نشي بدګومانم در باندې نشي داسنه چاغه توي زمامال مالا راکته او ته زمړ خپل کارته نه درکو پسخته سره نا بلکه 15 مه لهجه سر ورته وایا اته د مال زما دي او ته بالکل مستاد او سم مستاد دي هم مستاد او که زته د در حواله کوم ټور بدلنه خراب بشي درنه ضایب بشي درنه نو زست د مال حفاظت کوم کله چې تلق راتک لښوي او د غشن عقل د لیک پښ پوښو او لیک په کار روزگار باندې پښ واست مال نه کله اوساله نظر کوم خیر لک. بنرم له جبان دې پوي کا هرټایما وقتل الیتا ما حتا اذا بلغ النكاح وقتل الیتا ما او امتحانات کوي تاسو پدل یتی مانو باندې حتا تدری پور اذا بلغ النكاح چور سیږي دې حد نکاح تا وقتل الیتا تاسو په دې یتي مانان وباندې څه کوي امتحان کوي وخت په وخت د برازی داتبي زمامال راکا تبرده چنا خیر دي زستا د مال محافظه ماده دې سمبالو ما چکلا ته د مال په حفاظت باندې پوي شوي داتبي درواله کم می ور کوا خو ور سره ور سره په امتحان کوا امتحان څه مطلب په ډېرو طریقو امتحان وی ی امتحان دا دی چټول مال خمرګه خدای سره سلی حصہ د مال ورګه لګي روپې ورتور 200 روپې ورتور کا ورته انداسته د ما نما ته تلخ صدر خو خیر ته پدې باندې خپل سره کار روزګار کې او د غشان دي کم دین او ضرورت دی بیا به پوره کا وان. نو چې سنا سره روپې دی ول ورګه نور ورتته د ریکې نه خې چ پدې باندې وکا دا وکا دا وکا دا وکا ورګه ورته انداونه جې پی و اچو ځکه یو هفته لس ورځې شل روزی تیر شي بیا را غاړه اپڅې دې سکه دا زماله زروپې در کړې شل زروپې مې در کړې او روپے چرتل اړې س دې کې شته در سره کډې شته نو کاګه د محفوظه تلوي دا ویل چې اوب ضرورت مې نه پښه و دا یې سمبالې کړې مې دي دا سړې بخيار ده پوهې دي یا په دې باندې د ضرورت سامان غسته دې ځانل ګټه من شي دې پیاغسته دې او متپو چې اودې پويګې د مال په حفاظت او دا شانې کم دی نو د مال په خرج باندې پويږي او کچر د د بي سي دې کملې نو ظاهر کړې وي په فزولياتو باندې جزالته بچو کرو وال د فلاني زې ته لاړو دا بو ګو دا بو ګو بس لاړ چله سوې ته دې دې نو مصاله زره ختم وي سم نو پکی په ميداني سم ديشته نه لا پاکون ماي بیا خیر دې احتیاط کوو نور مال په مزایې کوو په ترليتا امتحان په کوي وبطل الیتامه امتحان کوي په دې یتما نانو باندې حتا تر دې پوري اذا بلغ نکاح ورسیږي دې حتا نکاح تا کله چې د ځوان شو د نکاح قابل شو بلوغت ورسېده چې کله بلوغت ورسېده هم په تخیل کې کله کله وسړې وادو کی وبم نه پوي زه وادو کی بیام ساده وی خلګې دوه ګی را دوه ګی پیزاب کتابني مله فرماي بیا هم خیر ده تاسو سره گزاره کوي هغه تمام سے فرماي چې د الکومر چې کله دغه تور سي دغه پنځهشتو کال وتا بس دا بیا ټیک دي پنځهشتو کال او پوري ته د دې یتیم دغه الک دغه بچي تزمه واري دغه د ماله حفاظت کله پنځهشتو کال عمر شو دغه کنه بس بیا پرې ده بیا پرېدا بیا خپل سب ته پرېدا بس بیا کا مال سمبالي سمبالي وکنی نو بس نه سمبالي کنه ټول محتز موارد نه فرمایي چې د پنځه شتو کالو په عمر کې د ا سړې چیرې کنه د نیکه ګرځې دیشې څه نیکه ګرځې دیشې د 200 کالو په عمر کې دې کوم دنه حد نکاته ریسې چې نه کاو کې او بیا چې الله رب عزت چا دغوارو په شپو کې میا شو کې دا بچي مرګوله شي او بیا چې دا بچي د ډوره سکالو کې کنا نو بیا دا د نکا قابلیت وي او چې بیا شپو کې میا شي تیریږي الله پاکو غواړي دا تم بچي ورته نش بيزې ستاله کېږي دا د بنوسیم پیدا شې وي و چې کله په سړي ټیمه سو کوادو دي عزیزوب غزیت م باندې واده نه کوي نو مطلب بیا هو بیر خبره ده الله پاک فرمای حتا اذا بلغ النكاح تاسو کوم دین وسه شي کوي پدې باندې امتحان کوي کله چې د حد بلوغ ته ورسیږي د نکاح نو پدې وخت یو بیا ته ګوري فان انستم منهم رشدن بس کا چر د تاسو معلوم کوم ان هم د دین رشدن وخيار تیا کچرته پدی وقته دی او خيار وو حد بلوغ ته ورسیدا حد نکاه ته ورسیدا او ددن تاو خيار تیا معلومه کچ او دا وسو خيار دی فذ فاو الیهم هموالهم بسور اسپاری ور حواله کیدیتام والهم ارون ددی وکچرته تاسو تنو خيار تیا معلومه کچ او دا او خيار شو او کچرته بیامن پویدا بیامن پویدا نو بیا هم تر مو ور حواله کوا بیا م سمو د چکم دانو له گزارو کا نبیا تاسو د امام سیب قول واره دا چې کم اسکم تبینځي شته کارو پورته انتظارو کو ک کا پینځي شته کارو توره سی دا بیا نو خياريږي نو بس بیا و ده کلو خياريږي ولا تاکلون او مخری تاسو ماډونا د دغه یتمانه انو اسرافن په زیاتی سره او بدارن او په جلته سره ان یکبرو دات دی بلویشی کله چې یتیم مال درسره دي مګ خپل مال ته لګینو ډیر په احتياط سره لګي څه ډیر په احتياط سره جمال می زای نه شي او کله یتیم مال دي ته ورغه لګاوي لګاوي هغه بیا خوري ځوهم اشراف پکې کې زیاتیا پکې کې داسمه وو ابدان او د یتیم مال مخره په ځې په جلته سره تاسو جلتی دا وی سره د وسد حدا حد بلوغ پورې هم ما سره اختیار دغه مال بثي سنگل هجوم او لهجوم څوک ته پوسکول وای نه شتلی او کله حدا حد بلوغ تورسه د رازوان شو بیا هراسته یو اروپي صاحب کې بیا وسکو رازم مخسر بزرزره غره ايکبرو د دې نړۍ دا چې د رالو پرالو شو بیا زمانه مطالبه کوي نو دغه د لوی دون مخک مخک الله فرمایي دا سم کو چې ته پجلته د دې مال خو د دې معنا مال مخره او ومن کانه غني فل يستعف او هراسو چې وي غني مالدارا وسدارا په مالشت نه فل يستعف نو د دې ځان بچو ساتي د مال خوراک د یتیم نه یو سړی پخپل مالدار دي داسې سړی دی چې یتیم هور ته ور پګاړل دي خو د دې کمند نو خپل گزاره ښه ټیک ټاک روان دي کله د یتیم د مال حفاظت کوي کنه د د پکا او بعد د د پروزګار د د پمال په دی به احساسه نه پروزی بس مالدار سړې دي کار جوړې دي کار روان دي نو الله پاک فرمایي دا سمالدار دې د یتیم مال نخوري و من کان فقیرن او هراسو چې وی فقیر محتاج ضرورتمن فل یاکل بالمعروف نخوري دې مال د یتیم نه بالمعروف په ختري کا باندې د دستور مطابق خطرې قدا چې وسړی غریب آو دا دا دی او د یتیم د مال په حفاظت کې لګیا دی داغه دکان دی یا داغه کوم دیو نو جیدات دی یا داغه بل سدي فکټري دی او بل سدي بل سدي او د پای کې لګیا دی په خپلم غریب دی په خپل سره غریب دی وسته نه کی نو د یتیم د مال د کوم له خپل دی اګست دی شي د خپل خدمت معاوزه او حق دات نه غستې شي ورې د څنګه بوخري د سهته نه خوري څنګه چې کم ده نو دا عام خلکو نه څړې خوري شي ته چا مزدوري کوي دیاري په تن خامخا کوي نو خیر دے یتیم دمان نه په یتیم باندې مخرو او په خپلم دنه خوره خو زیاته به په کې نه کې وچه کله دوی وسکی بیاو بالکل مخره فایذا هدفتم اليهم اموالهم بس هر کله چور کوي تاسو سپاری د غیټیمان انتا اموالهم ما جون د دې کله تاسو بده کیو خياراته معلومه کا او په تر تو لګی چې او د وسخه مال حفاظت کولې چې ټک ده نبي او ت مال ور حواله کوي خو سنگ بیا حواله کوي فرمای فاشهدو علیهم بس تاسو ګواهان مقرر کیالهم پدې باندې کلاچ دی ته کلا د دی مال ور حواله کوي نو ګواهان پکې کی کینوي لیکل وسره کوي چېستا زما سره دومره دومره مال په فلاني وخت کې دamata حواله شي او د دې نه دومره دومره خاط چاو شو یا پدې کې کمي راغو یا پکې زیاتې راو حساب کتاب وګي ګواهان بکینه وی لیکل وګي او دی یتم تبدال مال بقای ور حواله کې چې دا سامان ما سره دومروم او اوس دومره دی پای کې موجه کم نه تجارت کړې دی دومره پکې خساره شوه ده یا کوم نه پکې دومره منافع شوه ده نو کوم منافع شوي منافع به ور کې که خساره شي هغه به نه کټ کې او حساب کتاب وو سره کې دا ستاد مال پوزیشن دی هنده والا غواهان ومقرر کې او دا کتابه صفه کې ختم وای کې ځان به آزاد کې دا سينه چدغه یاتیم نن خو د ورتماله او حواله کو او کال پس د بس بیا راضی چنا تاسمل د عمر د عمرې صاحب تمشتا نا لا فرمای فاشهد علیهم گواهان به مقرر کئ وکفای بن الله حسيبا او کافر الله پر حسيبا حساب کوونکې د خپل بندگانو تاسو گواهان خو مقرر کئ حساب کتاب خو برابر کئ و کتاب به حساب کتاب کی چل ول کرے یتیم دی دوکه کړی دو یاد گوا دوکه کړی دین الله حن دوکه کی کنه وقفا بالله حسيب الله حساب خون کې کافی دی الله بسری حساب کې لِلرِجَالِ نَصِيبٌ مِمَّا تَرَكَ الْوَالِدَانِ وَالْأَقْرَبُونَ لِلرِّجَالِ شَطْرٌ مِمَّا تَرَكَ الْوَالِدَانِ وَالْأَقْرَبُونَ وللنساء اوشتد خذو د پاره نصیب هېسه مماده ها ما نترکل والدان جپری خوي مور او پلار والاقرب انه خبرو خپلوانو د خذو د سړو یو شان برابر حصہ مقرر هيسي ني د سړي د پاره الله پاک حصہ مقرر کړي دا نو د خذو د پاره الله پاک حصہ مقرر کړي دا کڅړې مړشو نو دې څړې په مال کې د خځې هیڅ سستا هوګه خزم مړښوانو د خځې په مال کې د څړې هیڅ سستا کبالیدین مړشو نو په دې مال کې د زوی هیڅ سستا نو په دې مال کې د لور هیڅ مشتا اهي سیټونه مقرره دي نصیب مفروده الله فنای دا څنګه څ세رو ته ځوانانو حساب وکي وي څو د زوراورو حساب وکي وي او د کمزورو خلکو حساب وکي نه د کمزوري مخلوق د دغخذو حساب وکي نه د ماشومان حساب وکي نه دا, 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 دا سن شي کوي الله فرمایي د خذو د پارهم حساب معلومه ده د سړو د پارهم حساب معلومه ده مما د هغه ما نقل لمن هو چې کم وی د دا دام ما او کسور یا ډیر وی 이사 حمه حشتری د خځه د پاره مشتا د ماشوم د پاره مشتا د سړي د پاره مشتا دا مالګ وی او کډیر وی تلک رزوم خلق بانی کیګا نو توځه کی بانی کی پلار مول شو زوین پادشو لورم پادشو خدای دی پلار دې ته کوم دی یو کوټه کوهرم پادې دې سشه پادې یو کوټه کو نو دی ویه هو یو کوټه دونه دی کې بزه خور لپه کې سوور کو د هغه ورېزره سره کنه نو د یو د هټولیو کوټه کور دی نو دا هو زما په کې گزارنه کې نو خوله به کې صبر ته او دا سوچ نه کوي چې د هره مې به کې گزارنه کې یو نزه تنولې واله تا سوچ دې موږي کنه چې یو کوټه کور دی به زاد ام د خور شونه زه پیسې کوم نو دا مسلمان راشي دی وي به دا یو کوټه کور دی نو دې کې به زما گزارنه کې نو خوله به کې وسته شي ورته دا غستان نه دی کنه دا غ شریعت هغه تا لوستا خور دوار لو ورګړې کنه نو تبې جو به دا هو پتي ژوند ما گزارندې کې خو له سو ورک لګ نه لا فرمایي کې د عمل ډېر لګم دی خو دا خور د بګیستہ خامه خا به ورګې داسنه چې د خو عزت نه تا بلندې کا او یا کله کله د عمل خو ډېر وي مال څه وي ډېر وي بي الساعه بجې دادونه وي ی سابا مارکیټونه ویو پلازی ویو فکټریانی ویو سی وی نو بیا ضروري وای بی. چیر هولہ هو خو به څنګه سو ورکم خیر دا یو مارکیټ به به ورکم دا یو کور د پارو په قسمه کا ورکما خو اخره ډیر شې له کنه و چې دا خور مانه امانی په دې کارخانو کې میس غواړي په دې پلازو کې میس غواړي دا هو د لوی تاوان دی ماته <laughs> تاته ستو باندې تاته د پاتکی د لګ دېس خو له به 20 صور کې ته دوی سی اخلي نو د دوی سی درته کم خاري اخوله 20 صور کې ادر دېت خاري نو خلکو چې به سوجي کنه په خپل 20 روپیا اخلي کنه ورته کم خاري اخوله چې د 1 روپیا ورکه نو دا وته ډېر شيخ خاري اوه اوه نو ما دا, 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 او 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 او. دا خورم به کنه من یو کرول روپیا رسی دا اوس معمولی شيخ ونره او دا ستاته 2 کرول پاتکی یې نو ولیدا کاس شي دي نه لا فرمای مما قلل منه او کثور په دې کې د لیکور برابر حصہ دا مقرر حصہ دا کدا مال کم وي او کثور او یا ډیر وي کله کې لګی څور ته د کم نه ټوله درې روپې پاتې هیو روپې باقي هول ورکا کنه او ګدرې کرول کرول دا پاتې خو خې دي یو کرور باقي هول ورکن ته چل بوش نصیبم مفروضه د حصے دي مقرر کړې شي فرض کړې شي دا لاربو زده طرفه مقرر دي د حصے 4 4 خپل خپلې ز برابر ورسه ولا توت سفها او مهر ور کوي بيوقوفان تا قمقلان تا اموال کو مال نخبل ال تي حغمال جعل الله لكم جكر زوره ديال الله پاکستان سره پارق یامن سبب د گزاران ورزقو هم او روزی ورکوی دی ته فیها پد اعمال کې وکسو هم او جوړ جام ورکوی دی توقولو لهم او انا کوي دی تقولا معروفا و انا هست وبتلون یتام او امتحان کوي په اطمینان باندې حتا تر دې پوري اذا بلغنك ارکلا چور سیګې دی حد نکاته فاین انستم منهم بس کچرتا سو معلوم کړه د ان رشدن او خياراته عقل مندی فدفعو اليهم بس حوالکی ور اسپاری دی تانوالهم مادون ددی ولا تاکلوها او مخری تاسودو مادون دیتیمانانو اسرافن پزیاتی سرا وبدارن او پجلته سرا ا یکبرو دچدی برال ویشي او بیا بیرانه مطالبه کوي ومن كان غنيا نو هرا سوچ وی مالدار فل یستعف بد دزان بچاتی د مال خوراک د یتیم نه ومن كان فقيرا او هرا سوچ وی فقير محتاج ضرورتمن غريب فل یاکل بالمعروف بس خوریدي فل یاکل بس خوراک د کی د مال د یتیم نه بالمعروف په ختريقه فایذا دفعتم الیهم بس هر کلا جو ور پا پا پار ایور حواله کوي دی ته اموالهم ما دون ذی فاشهدوا علیهم نو گواهان مقرر کوي پدې باندي وکفا بالله حسيب او کافر الله پاک حساب ته اونکه للرجال نصيب مشدد در سړو د پاره हिस्सा مما ده مر ترک الوالدان چی پری هی مور پلان والاقربون او خپل خپلوان وللنساء او دې د خدود لپاره نصیب من حصہ مما د هغه مان ترک جبري والاقربون او خپل بلوان مما د هغه قل منه چې کم او کسر او یا زیات مفروضا حصہ مقررا وصلى الله تعالى على خير خلق محمد واله واصحابه اجمعين ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين رب مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي مني. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين